تصریف دې جیب نه لگ دے اللہ سلر کا خرچو گا کستا با جون کی برکت را لگا بیا ماتا خدا اللہ اس مطلی لری کئی شوک کم سڑے چی بخیری جون دے لند تنکی برکت نہیں پا جون غریب دے یو یو روپی حساب کپا جون کی برکت واری او خیستا دے خوشحالو جون واری نو دے زن نبا سخی جوڑے سخی زتا ہوئی لیس ازاد کا یو کوئی اسراف تھے اسراف نے یو انسان کی سخاوت ہی پخپلوانو خرچہ پغریبانانو خرچہ پدین خرچہ پملگرو خرچہ پمیلم خرچہ چکل دی دا صفت تے بگیدن نو اللہ ودل خیست جو اندر کئی ناشنا ناشنا زینو بتا دا رزق ملاوی خوشحالیانی بدی بجوان کی عزت من بے قدر من بے او بے چیل اللہ دا پارے لگے او نیت تی دے چیز اللہ رازی کو تب پودی ہر سکی دا نیت ساتھ لہی زید اللہ دا پارا کو پودی ہر سر تا عجر ملائی موتا چی روزو کور لرزق لٹھول رزق و اللہ ورکی منگا سباب خزیلا مور پلار لبچول کچر تا موتا دا سوچ کو چی دا دا اللہ دا رزا دا پارا کو دم صدق دا ستا یو ملگری را کور تا او تای دیر عزتو کو او دی چا دا پارا دیو دا اللہ دا پارا دا مجر دی ستا کور تا میلم را گئی خطیت میلم استی دیو لکڑا دا اللہ دا پارا دا مجر دی دا خلکو سر اولاد خلکو سر مند و خرچی دا ارسل اللہ دا پارا کور طول اجر و اجر دی دا جن بای طول دا خوشحالو ندک وما انفقتم من شیئن فهو یخلفو تاسو چې الله وی سوله کوي کنه الله به داږي په بدل کې ډیر څه درکوي او چې رب العالمین وی چې زه به دله په بدل کې درکوم ما هغه شی به څه شی چې تا لګولی اب دای په مقابله کې څه شی چې تا لګولی مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كم خلق الله بلار كي مالونا لغي كم مثل حبة مثال دي وداني دي أنبتت سبع سنابل قرى داني ودا سوغي روكتو ووغي في كل سنبلة مئة حبة أو بحر وجي كي سوداني دي سل سو سو شو وسوا لقولي تسوا يو دانا دي يوينا خبر سوت الله وو سوت نانا سري بديزي وندري دا والله يضاعف لمن يشاء اللو تشال دي دي نمزات كما شكرت بو غریبانانو خرچی کے پا دین کے پا ملگرو کے پا ملمنوی کے پا خپلوانوی کے یہو دانا وہ سوت یوڑی او دینے واللہ دیرے اس تا جون کے وہ سم رو پشایانی رہسی اگر حدیث کو بتا اس تیہ دی انشاءاللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی ویچی ڈوڑی خوری یو زی خوری او مجودہ کی گئی فَإِنَّ الطَّعَامَ الْوَاحِدِ دیو خوراک دسو دا پر پوری دی دو دا پارا دا دو دریو دا پارا او بیدی سے بسیزا خواہ باز دی مولا دی سے کوئی نمانگ ساتی چی مخی دو دا سپراتی دی سے بلو کوری بس دا خوار سرانے تو او دا بزی سکو او دا بزی سکو او دا بزه سکون دا بچو دا پارا دا خزی دا پارا دا خوزی لانم تباشو او دا خوزی غرک شو دیو اگر دوا دو اگر دری یا سلو دا سلو رو اگر اتا دا پینزو اگر لس دا لسو اگر شل دا شلو اگر سلوی زرگر ساتا اللہ بگی برکتا چی تصریف دلی جیبنا لگ دا اللہ سلر کا و خرچو گا کستا با جون کی برکت را لگا بیا ماتو خدا اللہ اسمتی لری کئی سوک کم سڑے چی بخیری جون دی لند تنکی برکت نہیں پا جون کی غریب دی یو یو روپی حساب او دلتا بسیو دی عرب کی حلالی ما بخپل استر گولی دیلی باز پاکی دا حلالو حساب کئی دی سڑی پا جون کی با تاسو ماتو ہوئی حساب دا جون بے تنکی کی نبی دیکھی چی خبر کر دا حلالوی سب تا وڑی دا نو جون دیر تنگ نشو تا
ډیر زیات تنگ شو کنه. سید سړی صاحب کې د نجی صاحب مکو خو دې حد ته رسیده چې ته نه په ښځه خرچه کې، نه په بچو کې، نه په ملګرو کې، نه په غریبانانو کې، نه په کونډو، نه په یتیمانانو، نه په دیندارو، نه په دین، نه په علماء، نو کیسه ده؟ څه دپاره جمع کې؟ نیو په ځان کې دا صفت راولي، سخاوت. ځان سخي کړه، الله ورې ژوند ښایسته کړي.